بسم الله الرحمن الرحیم منګه تیوریز شروع کړو د نمخ کې چې کوم ده منګه یو دوه تیوریز ویلو نن چې کوم ده د لیکچر کې به منګه یو بل تیوری وایو هغه تیوری ته وای تیوری اپ ایٹرنیټی اپ لایف دا تیوری چې کوم ده دا هالتن چې کوم ده پروپوز کړی وا پیش کړی وا د دې تیوري مطابق هغه دا وایي چې را اکارډنګ ټو دیس تیوري هغه دا خبره کوي چې را ارګنیزم چې کوم دي دا په سټیټک حالت کې دي مطلب سټیټک مطلب دا چې را دا څنګه د روزي اول نه پیدا شوی دي هم په هغه کنډیشن کې دي د اوسه پورې په ارګنیزم کې هیڅ قسم چینجز نه راځي په انیملز کې هیڅ قسم چینجز نه راځي هغه وایي چې مطلب څومره ارګنیزم چې دي دا انالټرډ دي صحیح ده مطلب په ارګنیزم کې هیڅ قسم چینجز نه راځي دا چې څنګه الله پاک د روزي اول څنګه پیدا کړل هم دغه شانت کې د روزي اخیره پورې به هم هغه شانت کې وي دا وایي چې د ارګنیزم ریمین د سیم ایز دی ور انیشیلی کریټډ اینڈ ویل ریمین ان د سیم فارم ټیل ایٹرنیټی دا خبره کوي چې مطلب د روزي اول نه چې الله پاک دا ارګنیزم څنګه پیدا کړلی دا هم په دې کنډیشن کې دغه شانت کې وي د روزي اخره پورې په دې کې به هیڅ قسم چینجز نه راځي مطلب دا وایي چې مطلب سپیشیز یا ارګنیزم چې کومه دا په سټیټک حالت کې وي په دې کې به هیڅ قسم چینجز په دې کې به هیڅ قسم ایولوشن نه راځي صحیح ده دا تیوري چې کوم دا ډیرو بایولوجیست چې کوم دا تیوري سپورټ کړله دغه بایولوجیست چې کوم دا ریکټر دی ارهینیس دی او پریر دی او هیلم هولز دی دا چې کوم دی فیمس بایولوجیست وو هغه چې کوم دا تیوري سپورټ کوله دا تیوري چې کوم دی بیا ریجیکټ شو دا ولې ریجیکټ شو دا چې کوم دی پلانټالوجیست چې کوم دی دا تیوري ریجیکټ لا هغه وجه دا و چې مطلب پلانټالوجیست چې کوم دی کوم چې فوسیلز سټڈی کوي نو هغه چې کوم دی فلنټولوجیست هغه ساينټیسټ دی یا هغه بایولوجیست دی کوم چې فاسل سټڈی کوي چې هغه چې کوم فاسل سټڈی کړل هغه دا خبره کوي هغه دا خبره کوي چې نه لایف چې کوم دی سنور دی سټیټک حالت کې نه دی بلکې په دې کې چینجز راغلي د فاسل ریکارډ نه هغه دا خبره کنکلوډ کوي چې نه لایف څنګه چې روزي اول نه پیدا شوی دا غشنت کې نه دی بلکې په دې کې لایف چې کوم دی سټڈی اینڈ ریج ولي چینجز راغلي دا یو چې کوم دی دا تھیوري چې کوم دی څه شو ریجیکټ لای شو بیا چې کوم دی بل تیوري دا تیوري آف کیٹاسٹروفیزم دا تیوري چې کوم دا دوه ساينټیسټ پیش کړی و یو ته چې کوم دی جارج کیویر وای او بل ته چې کوم دی اربیګنی جارج کیویر ته چې کوم دی پادر آف ماډرن پلنټالوجی هم وای چې کوم دی پلنټالوجیسټ دیو چې کوم دا تیوري پروپوز کړو دوی دا خبره وکړه چې راسم لایف چې کوم دی یونیورس چې کوم دی ارت چې کوم دی دا فور ډیفرنٹ وختونو کې په دې باندې ډیفرنٹ کیټاسټروفز راغلي کیټاسټروف مطلب دا چې مطلب اپتونه راغلي صحیح ده مطلب فلډ راغلي یا چې کوم دی وولکینو ایرپشن شوی دی صحیح ده دغه شانت کې د هغه فریزل کې چې کوم دی په ډیپینډنٹ پیریډس کې مطلب دا کیټاسټروف راغلی او د هغه پرزنت کې چې کوم دی څه شو دی ارګانیزم چې کوم دی دا ډیسټروي شو دی یا انیملز چې کوم دی دا ډیسټروي شو دی دوی دا خبره کوي چې ارت از ویزیټډ بای پیریوډیک کیټاسټروف مطلب دا چې ارت چې کوم دی په ډیپینډنٹ وختونو کې کیټاسټروف راغلی صحیح دا مطلب مختلف وختونو کې مختلف پیریډس کې چې کوم دی کیټاسټروف راغلی او د هغې د وجې نه چې کوم دی ارګنیزم یا انیمل چې کوم دی هغه ختم شو دی ډیسټروی شو دی هغې دا خبره وکړه چې وین هی ابزرو د فاسل ریکارډ هی سیډ دیټ دیز کیټاسټروف ډیسټروی اولډ لایف اینڈ نیو اینڈ ا سپیشل لایف اوریجینیټ دوی دا خبره وکړه چې مطلب چې یو فرض کوي یو کیټاسټروف راغی هغه چې کوم دی اولډ لایف ډیسټروی کو او د هغې نه وروسته چې کوم دی نیو لایف رایو شو دغه شان دی کې بیا چې کوم دی د هغې نه وروسته بیا څه ټایم پس بیا چې کوم دی بل کیټاسټروف راغی دغه اولډ لایف ډیسټروی کو بیا هغې نه بعد چې کوم دی نیو لایف رایو شو دوی دا خبره وکړه چې څومره فاسلز هغې فاسل سټڈی کړه نو هغې وویل چې مطلب څومره فاسلز چې دي نو دومره کیټاسټروف راغلي په ارت کې هی سیډ دیټ
the number of different types of fossils show the number of catastrophes of the earth. غدا خبرو کړ چې را مطلب څومره فاسیلز نمبر اف فاسیلز چې دي دا دا شو کوي چې مطلب دومره کیټاستراف راغلي ډیفرنٹ فاسیلز هغه سټڈی کړ هغه چې څومره ډیفرنٹ فاسیلز دي دغونه چې دومره چې کنده کیټاستراف راغلي دا تھیوری چې کنده دا هم ریجیکټ شو هغه مین وجه دا و چې را مطلب چې کله کیټاستراف راغلو نو بیا چې کوم دی د هغې نه وروسته چې کوم دی لایف څنګه اوریجینیټ شو دا تیوري دا نه ایکسپلین کوي مطلب کیټاستراف راغی ارګینیزم چې کوم دی د ارت د سرفیس نه چې کوم دی ختم کړی شو صحیح ده ختم شو د هغې نه وروسته چې کوم دی نیو لایف ارایز کیږي نو دا څنګه ارایز کیږي دا خبره چې کوم ده دوی نه دی ایکسپلین کړی نو د دې وجې نه چې کوم دی دا تیوري چې کوم ده دا بیا ریجیکټ شوه دا خو دا دوه تیوریز د نه علاوه بلې چې کومه تیوري ده ماډرن تیوري یا ورته کیمیکل اوریجن آف لایف هم وي انشاءالله هغه خبر ډیټیلس راځي ځکه چې دا ډېره زیاته لیندي ده انشاءالله به بل لیکچر کې دا خبره جوړه کړو. تھینک یو.